کم کس چې ریا کوي په هر کار کې ریا کوي نیک عمل دې کې ریا کوي نو الله جل شانه به داسې کس خپل مخ جهنم ته گزاري ځکه حدیث شریف کې راځي د مسلم شریف یو غت حدیث دی وای الله جل شانه به د قیامت پر ورځ دریو کسانو مبارک چې کوم د جهنم د تل فیصله وکړي په هغه دریو کسانو کې یو کس هغه کس چې شهید شوی وي یعنی په میدان جنگ کې کوم دی هغه شهید شوی وي دا به کوم دی راوستل شي الله جل شانه ته دا پیش کړی شي الله جل شانه ورته هر نعمت ور یاد کی چې باندې پتا باندې ما دا نعمت کړی دا مې در باندې کړی دا احسانات مې در باندې کړی د هر نعمت اظهار ورته الله جل شانه وکړي او دا کس به کوم دی ټول نعمتونه او پیژني دا هغه اقرار به هم په خپل خپل باندې وکړي نو بیا به الله جل شانه ته تفوس وکړي فما عملت فيها آیا ته په دې کې د څه شي انکار کې آیا داسې نعمت شته چې ما در باندې کړی وي او ته د هغې انکار کې دا به ورته وایي چې او الله تعالی باندې هر یو نعمت کړی دی دا به الله جل شانه ته ووایي چې الله ما خو تعالی زه خو ستا په لار کې شهید شوی وم او جهاد مې کړی و تر دې پورې جنګېدم چې ستا په لار کې شهید شوم او خپل روح مې چې کوم دی هغه قربان کو الله جل شانه ورته وفرمایي چې کذبت تا دروغ ویل تا خدا جهاد دې لپاره کړی و چې ما ته خلک بهادر وایي او تا ته په دنیا کې بهادر ویل شوي دي لہذا د دې مبارک به دا فیصله وشي چې دا جهنم ته خپل مخې وغورځوي بل به یو عالم وي او قارب وي هغه به کوم دی راوستلی شي الله جل شانه ورته هر نعمت اظهار ورته الله جل شانه وکړي چې دا نعمت مې در باندې کړی دی هغه به اقرار وکړي چې او الله دا نعمت در باندې کړی دی الله جل شانه ورته فرمایي فما عملت فيها ایا دا څه شته چې دا غنه انکار کې دا به ورته دا څه نشته دی نو عزتمن بهونو بیا به دا بنده وایي چې الله ما خو علم ندی د فارق کړی و چې خلکو ته وخایما او خلکو ته د دین رهنمایي وکما قرآن مې دې د پاره زده کړی و چې خلکو ته قرآن وخایما قرآن خلکو ته یاد کما الله جل شانه ورته فرمایي کذبت تا دروغ ویل ځکه تا خو علم دې د پاره کړی و چې خلک تا ته بهترین عالم وایي تا خو قرآن دې د پاره زده کړی و چې خلک ته بهترین قاری وایي لہذا ستاسو مقصد په دنیا کې پوره شوی دی نو بیا به فیصله وشي چې دا کس دا جهنم ته وغورځوي دا به هم جهنم ته لاړ شي بل محترم او مالدار کس چې الله جل شانه ته ډېر مال ورکړی وي ډېر نعمتونه به کړی وي دا به هم راوستلی شي دا الله جل شانه په دربار کې به حاضر شي الله جل شانه ورته فرمایي چې دومره نعمتونه مې درکړي وو تا په هغه نعمتونه پوره کړل او پوره دې نه کړل د هر نعمت اظهار به وکړي دا به ورته وایي چې الله ته خو ماته مال دولت راکړی و ما خو د ډېرو غریبانو د لاچارو او د حاجتمندو خلکو خیال ساتلی و او ما خو خپل مال په هغه ځای کې خرج کړی دی په کوم ځای کې چې تا د لګولو حکم کړی دی نو الله جل شانه ورته وفرمایي کذبت تا دروغ وویل ځکه تا خو دا مال د دې لپاره خرج کړی چې د خلک سخي ووایي تا خو د دې د وجې دا مال خرج کړی نو الله جل شانه په داسې کس په باره کې هم فیصله وکړي چې دا جهنم ته وغورځوي نو عزتمن به هر عمل هغه چې په اخلاص وي اگر چې لږ وي کنه الله جل شانه په دې باندې هغه ډېر اوچت وي په کوم عمل کې چې ریاکاري وي دا هغه د احد د غرو نصر او سپین زرولې نه وي الله جل شانه فرمایي داسې مال ماته نه دی خوښ که یو کس د کجوري دانه ورکړي لیکن اخلاص وکړي د الله جل شانه فرمایي داسې مال ماته خوښ دی نو عزتمن درو د جهنم ور دا ډېر خطرناک دی نو بیا موږ تاسو نه پکار دي دا غزا د فارغ کم نه د نیکو اعمالو ذخیره برابر کړو